الْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بخنيت كده خبره وشو لا شدو ويا روا دولا یرا ورکا دا اللہ دا ذاتنا دا اللہ دا عذابنا دا اللہ دا قہرنا نو اللہ ہوئی چی تسوم رزدو یروما فما یزیدهم الا طغیانا کبیرا سوم رچی یروما نو دوم را دو سرکشکی گی نافرمانکی گی سمره چی پوکو ما نو دوم ردو پا غلط لار روانی گی اگا غلط لار دا چا دا اگا دا شیطان دا او شیطان دا حقا شیده چی طولو نا اول دا مسلمان دشمنی دا کرل دا انسان دشمنی دی آیتونی که اس دی شیطان دادم علیہ السلام قصہ دا او دا قصہ پا صورت اعراف کی حجر کی مخ کی تیر وطلا بقری کیوں تیر وطلا مختلف صورتونی کی تیر وطلا اس بیا دادم علیہ السلام او دی شیطان قصہ کی نو قصه خو نوره شیده خو غطی غطی خبری دی اغیی دادی که اللہ فرشتو تووی اینی خالقم بشرم من طین زی پیدا که اون کیم دیو انسان دخاو خطینا خاورینا فیدا سویتو هو نفقتو فیه من روحی فقعو له ساجدین کلا چیز دی برابر کم ٹک کم سٹ کم فقعوا له ساجدين تاسو بس سجدو کوي نو چې کله داسې وشول الله آدم علیه الصلاة والسلام جوړ کړ په خپل قدرت کامله سره پوره قدرت سره وس سره او سای پکې واچو نو دوی ته حکم شو چې سجده وکړي نو شیطان وویل زه سجده نه کوم ځکه شیطان خدا منظر لیده کنه چې آدم علیه الصلوۃ والسلام خټ نه جوړیږي کله خټه اغیږلې کیږي او کله خټه قشتولې کیږي او کله ډانچه جوړیږي شیطان خدا لیده نو شیطان الله ته ووي چې سجده نه کوم ولې نه کوم ځکه نه کوم چې زه به هغه چا ته سجده کوم لمن خلقت طینا چې تا خټ نه جوړ کړ دی اغتا بزو سجده کوم یعنی مطلب داشو چی دا بزا خپل الفاظ ویم لکه شیطان ہوئی چی زبا گنی اس دتا سجده کوم گنی زما حیثیت گنی داده زما دغتا ہو گره وی زما خمیر تا ہو گره زسن جوڑشیم او دتا ہو گره دیتا سجده نا جوڑ که زبولی دتا سجده کوم بیورتی ارائی تک هذا الذي کرمت علی ما تدعو ہے چی هذا الذي کرمت علی
تاپ ما منی چی کرامت دی ولا ورک عزت دی ولا ورک غره دی ک پما منی دا دانچا دا دا انسان دی پما غره ک دا انسان دی پما غره ک زګنی دمر لاند شوم اوس دمر کمزور شوم چی تا دی پما دی غره ک کرم تعالی نو شیطان سجده ونکر اللہ قرآن کی اللہ ہی فسجدو الا ابلیس طول سجده اکر اللہ شیطان سجده ونکر اللہ ران دے درگاشو جنت نواتا دیر پا بیزده سرا پا زلت سرا پا قار سرا اللہ تبارک و تعالی ورطا اقاری دا رتلے منچوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انا غوړم یا پټیګم په مدد د الله تعالی د چانا د شیطان نه رژیم چیرټل شه دي مانه دا چیرټل دي ته ویل کیږي یو سړی ته سړی اوقاریږي او قار دړ سرا سرا غوسی سره ورته وځه سیده وځه بیزته سره غوسی سره په قار سره چې سړی اوباسي دي ته رټل وای شیطان تم اللہ تعالی فخرج منها فانک رجیم وز جنت جنت نہ تے جنت قابل سڑے نہیں نو شیطان اوی جتا چ پ ما منی غروالے ورک دی انسان لدی غروالے ورک دے گنے مان غرا دی نو بیا وچ دمنے مال غروالے ورک کو زبوس دے نہ پریدم د بوس د نه پریدم زبته ته اوس واګیا چوم زبته ته اوس پړیا چوم زبته را ټینګوم اوس دا خبرې ده شیطان الله سره وشولې دا قصه دی کی وعید قلنا کل جیوی منگا للملائکه فرشتو تا اسجدوا لآدم سجدو کا آدم علیہ الصلوۃ والسلام تا معنی دا چی آدم علیہ الصلوۃ والسلام تے سجدو گئی یا حقیقی سجدہ مراد دا سنگ چی منگا اللہ تے سجدہ کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام غروالے ثابتو یادن دا مراد دا چلک سنگ منگا بیت اللہ تے سجدہ کو نو سجدہ خو اللہ تے دا خو طرف دے بیت اللہ دے نو دا سی آدم علیہ الصلوۃ والسلام طرف تے دا و سجدہ اللہ تے وا بہرحال یاد آدھے اللہ حکم بس اللہ چی سنگ ہوئی کس منگ تا اللہ ویلے چی تاسو دیولنو تے سجدہ کوئی قبرون تا کوئی جی منگ با کولی کنا منگ خودی اللہ ملون چا اللہ سوئی منگ باگا کو کنا اللہ ویلی مکو ہی چاہتا ہو منگے نہ کو صرف اللہ ذات تا بکو اسجدو لی آدم سجدوں کے پترف دادم علیہ الصلوۃ والسلام فسجدو پسٹول سجدو کڑا اللہ ابلیس ابلیس نکڑا سرغنہ نکڑا مشر نکڑا قال ابلیس وی اسجدو آیا زبا سجدہ کما لمن آغا چا تا خلق تا توینا چتا دی خٹنا جھول کردے خٹنا دی پیدا کردے زما حیثیت تا گورا زسو کی ما زبا آغا چا تا سجدہ کما چا خٹنا جھول شیدے تین خٹی تاوی لکی گی لمن آغا چا تا خلق تا توینا چتا خٹنا جھول کردے خلق تا پیدا کردے تا جھول کردے لمن ها چا تا خلق تا چی تا پیدا کرده تینن خطنا دا شیطان دیر سپکوالی سر اوگی خان سپکی اوگانا قال اوگی دا شیطان وی ارائی تا که مال خبر را کا ما پوکا هاز اللذی دا حق کس دی آیتا حق کس دی کررم تا چی تا غر کردی علی پا ما منی دا هغه کس دی چې تا ما منی غوره کړ دی
اللہ ورته دقه دی بالکل هغه لئن اخرتني الى يوم القيامه لئن كجري اخرتني تارست کلمز الى يوم القيامه ترزي قیامت پوری کتا مال ٹیم را کو وقت را کو قیامت روزی پوری لا احتنی کرنا خامخا زبا قابولا ولما زبا دمانی گراگی روم بدے زبا دے قابو کوما لا احتنی کرنا خامخا قابو کوم بزا ذریتا ہوں دا ٹول اولاد ٹول اولاد با قابو کوم یا لا احتنی کرنا تفاسیر یو بلا معلوم کردہ لا احتنی کرنا حنک آغا اس پدی خلقی چا آغا واگی غنی ورکی آغا شیع غنی چی آغا کنڈا غنی او بیرتی چو تا پڑی لگی دی نو اس چی دا سی کٹ کئی او که دا سی کٹ کئی او که ودرائی او که روانائی اگه تا واگی وی واگی نو دیگه که دا معلوم کی گی لا احتنی کرنا زبا واگی واچو ما ذریته دا دا اولاد تا الا قلیلا یعنی دا دا اولاد چی دی اگو تا با ما واگیا چولی زچ سویم آغا با کئی زچ ور تا سخیم آغا با گوری زچ ور تا سوی اوروم آغا با اوری زچ با کمالا را بوزم پا غلا را بزی الا قلیلا مگر لگ خلق بدا سی چا با زمان منی دیر با زمان منی لگ بدا سی چا با زمان منی شیطان وی زبا واگی واچو ما دا مخیم تیرشیدی صورت عراف کی بلکل صورت عراف چی شروع کی گی دغلتم شیطان نوک جوک شیدی اللہ تبارک و تعالی سر علتم سے خبری کردی اللہ ورطوی چی زبا دا چلو غیر زبا دا چلو کم نو علتم تفصیل سر قصہ دا صورت عراف کی نو علتم شیطان داوی اللی چی خلقتنی من ناری و خلقته من تین خو ٹیمی چی گوختل لی وخی چی گوختل لی دابو ویم قال شیطان وی انذرنی عراف 14 نمبر دے انذرنی مال مهلت را کایلا یوم یبعثون تر قیامت پوری دے شیطان کارنامی در تخیم جدا سویلی د کم کم وعدی کر دی یا د کم کم ارادی کر دی یا د کم کم دغه کر دی لکا سوچ کر دی انسان بارہ کی جز بسی چل کوم اللہ سره کی خبری کر دی قال شیطان وی انذرنی مال ٹیم را کا وخ را کا مهلت را کا الى يوم يبعثون تر قیامت پوری الى يوم يبعثون تر دوباره پورته کی دل ورځی پوری قیامت ورځی پوری لکه یو ځل بخلق ملشی یو یو بمری مری مری لس شل ورځی کی عمری اب دیرش مری سلیخ پنځوس مری ټول دنیا بنه ختمیږي اخیر به یو وخت داسې راځي چې شپېلی به وویل شي ټول به ختم شي چې کله ټول ختم شو دنیا کې هیڅوک پاتې نه شو بیا چې کله راپورته کېږي دې ته یوم یبعثون وایي په کومه ورځ چې راپورته کېږي راپاسي دغه ورځې پورې مال مهلت راکړه چې دا خلق ټول ختم شي هغې نه وروسته سل کاله زر کاله لاک کاله کروڑ کاله هر څو وخت چې تېرېږي چا ته پته نشتی بیا چې کله دا خلق را پاسی میدان قیامت ته راځي دغه ته یوم یبعثون وی قیامت راځي دغه ته وی نو شیطان یو مال دغه راځي پر راکی چې دنیا کې سګیو مې بیا به مال ټیم راکی الله ورته وی قال الله ورته وی انک من المنذرین تا ته د وخرا کول نه شو یعنی تا له وخرا کړه شو منذرین تا له ټیم راکړه شو هغه ټیم خود راکا یاو زما پلان او منصوبه اوس واوره زما پلین بس یو ټیم سره غواړم وخت سره غواړم تا ته خپل پروګرام خیم مشن خیم زما پروګرام به ګورې دی څه پروګرام به یې غوږ کېده ورته قال شیطان وی فبما په دې وجه منې اغویتني چې تا زه بې وخت کړم جنت نه د دې انسان په وجه منې ما سجده ونه کړله د ده په وجه باندې سجدې نه کولو د وجې نه تا زه جنت نه واخلم تا زه ګمراه کړم څه چل به کوم لاقعدن خامخا کینم بالهم دوی ته صراطک المستقیم په هغه نیغه لار کې زه به نیغه لار کې ناسمه ښه
صراطك المستقيم ني غلار كي بزناسي كغي وغيلاري چي كمي دي ني غلار كما يعني الله توي تا تا چي كم مين روڈ را روان دي ستا طرف تا چي كم مين لار را روان دا ستا طرف تا چي كم سيد لار را روان دا زبا قلار كي بزناسي ما با بيريل لگولي ما بدا ٹک سور چی اخ سے چنگئی ورت ہوئی کہ سب بلا ورت ہوئی اگر ٹول پلازا ٹول پلازا ماں بہ ٹول پلازا لگولی پنی قرار ہے کہ بس ماں ٹول پلازا ہی پنی مین روڈ منی سی پی ایک منی با موٹر وے منی بس ماں ٹول پلازا ہی پدی ٹول پلازا کے وزن آسم مین روڈ منی وزن آسم وہی لا قدلنا خام خاص بکینم لہم دیتا صراطك المستقيم باغني غلار مني ني غلار مني بزن آسم چه کما ني غلار دا باغي مني بزن آسم دو برازي دو باغا ني غلار مني سفر كي نو زبورتا پا ني غلار من ناسما اس تاسو کداوه چه منگا دا ني غلار نپی جنو ني غلار نپی جنو چه دی ني غلار مني ني غلار کمی ہو دا چه منگا پی روان شو اللہ ادا بدر تو مزے خیم خیر دے خپا کی گیا ماں سورت انعام کی اللہ پاک 126 کی ہوئی وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا ادا قرآن چی دے دانی غلار اسی دلار دا قرآن دا نو چی کم سڑے دا قرآن پلارا کی ناس دے کم سڑے چی قرآن نخلق بندئی کم سڑے چی قرآن نخلق منکئی کم سڑے چی قرآن نخلقی ساری نو دا شیطان دے نو شیطان ورتویلی لا قعدن لهم زبناستیم دویتا صراطک المستقیم پا غنی غلار کی نی غلار قرآن دا اس کم سڑے چی قرآن بارکی لگیا دے چی قرآن قرآن نخلق بندئی قرآن نخلقی ساری قرآن نہ خلق منہ کئی قرآن تا خلق نہ پریدی نو دق شیطان دے دق ابلیس دے او ددنی که مخی اللہ تویلیو لاقودن لهم خامخاز بکینم دوی تا صراطک المستقیم پا غنی غلار کی نی غلاری منی با نپریدم نی غلار منی با نپریدم سر با نپریدم بیاسی ویلی ثم لآتین لهم زبر اعظم دوی تا من بین ایدی هم ددود مخینا مخینا بور سر راشم میراو بشم سلام بور سر روکم سنگ سریا ستا غزوی قرآن درس لرازی او مرا لگا درس تکانا قرآن سر غزوی دکی گینا ثم ملا آتی انہم بیا بر اعظم دوی تا من بین ایدی هم دا مخینا و من خلفیم رستو بسری پسروار چاکو دری گا تا سرمی کار دے تا سرمی کار دے وعن ایمانیم خی طرف نبرا شما وعن شمائلهم قس طرف نبرا شما ولا تجدو اکثرهم شاکرین تب زیاد خلق بستا ملگرینی زیاد با ما سری زیاد با ما سری قرآن سر با زیاد نی دا قرآن شروع ندار اغلا چه قرآن شروع ندار خبر دا چه قرآن سر با زیاد نی سورت دی انعام کی آیات نمبر 153 کیوں دادا چه نی غلار ممتن دا معلوم چه شیطان با بکمی لارا کناسی شیطان با کم زی کنا تی اللہ تی بیل لی کنا لعقودن لهم صراطک المستقیم زبا نی غلال کنا سیما نو نی غلال کم ہے دا اللہ وی وعن هادا صراطی مستقیما دا قرآن نی غلال دا فاتبعوه دی پس روان شئی ولا تتبعو السبولا او مزی پا نور اللہ رومنی نو فتفرق بکم ان سبیلی تا سن بلاری گڑی وڈی شی شیطان با دا قرآن کی غٹ محنت با شیطان کی ذالکم وصواکم دا پوخ حکم را کولے گی تا سو تا لعلکم تتقون دید پارا چی تا سو تقوی اختیار کر تا سو متقیان شی نو شیطان اللہ تا یو داوی چی اللہ نی غلارا کی با گولی زناسم دو با گولی زید دین تا نپردم ولی تا سو ولی جنت نو وقت کرو دا سورت اعراف کی سورت حجر کیوں دے شیطان اللہ پاک تس خبری کردی چی دا انسان دا وجہ نظر جنت نووت لم نو التے سویل لی سورت حجر آیت نمبر 36 کی قال ربی انزلنی الہ یوم یبعثون اے ربا ٹیم را کمالا تر قامت پوری اللہ وردی فإنک من المنظرین تالے میں ٹیم را کھا الہ یوم الوقت المعلوم خستا خبر میں انہوں نے منالا یوم معلوم تا خطر دغه پورو ټیم غوښته تا
تر قیامت رج پوری خو اللہ وی الی یوم الوقت المعلوم یو وقت پوری میرا لٹے ملاک شیطان اسوی ربی بما اغویتنی اے اللہ تاز بیلار اکرما کمرا دکرما نزب چلکم لو زینن لهم خامخا خستکم بدوی تافی الارض پس بگگی ولا اغوینهم گمرا کم بدوی اجمعین طول زب طول گمرا کما یو بل پریدما الا مگر عبادك بندگان ستا منهم ددوینا المخلصین چاگر نچول کرشی دی دا با دیر لک خلقی زیاد بے زمان ملگری اللہ ورطا ہوئی الا شیطان ہوئی الا عبادك منهم المخلصین اگا خلق چاگر نچول کرشی دی اگا با پاتی شی انو لیشی دی لک قسام قال اللہ ورطا ہوئی هازا سراط دا دین چی دی دا اسلام چی دین دا کلمہ چی دن سراتن علی مستقیم دا نیغلار زمان طرف طرق اللہ دا نیغلار دا ان عبادی لیس لکا علیم سلطان الا من اتباک من الغاوین زمان بندگانو منی بستا زور نی زمان چکم بندگان دی اگو بطنش خطا کولے اگو منی بستا زور نی ہاں کلک دیر خطا شی بیا اللہ ورطی زبائی ورطا ہدایتو کما زبائی سمکم سورة الصاد كم دقة تذكرة دا شيطان دقة خبرة الله ورتوي فخرج منها فإن لك رجيم وزا اي رتل شويا يقنا البتا بني برانت بي در قيامة پوري شيطان ينزرني فقال ربي فانزرني لا يوم يبعثون ما لتر قيامة پوري تيم راكا الله ورتوي تعلم تيم راكا يو وقت پوري شيطان ورتوي قال الشيطان ورتوي فبعزتك زعما استا بعزت قسمي شيطان وي فبعزتك زعما استا بعزت قسمي الله توي استا بجلال دي زعما قسمي استا بمرتبه دي زعما قسمي استا بشان دي زعما قسمي سي چل بكم لا اغوي انهم اجمعين زبر طول گمرا کوما طول بختمو ما طول بلالي کوما لا اغوي انهم اجمعين پوخ کاری کر دے قسم ہی کر دے خبریں کر دے الا مگر عبادک بندگان استا منهم ددینا المخلصین اگا بندگان استا چا غانو لیشی دی نچوڑ کرشی دی مخلصین خلق دے اللہ ورطی فالحق دا خبر حق دانو زحق ویما لعمل ان لجعل منك ومن من تبعك منهم اجمعین خام خلوی دکوم با جہنم دتانا و من من داغ چانا تبیا کا چتا پس روان شو من هم ددوین اجمعین طول کم خلق جستا تا بیدار شو زبدون جہنم ڈکما جہنم بڑک دا شیطان کمی خبری چیوی دا انسان بارا کی داغا کم سوچ چی دے انسان بارا کی داغا کم فکر چی دے اگا اللہ تے اخکارا کر دے اللہ منگ تخکارا کہ ذکر دقا وقتی خمنگا نہیں کنا صرف آدم علیہ السلام ہو دقا وقتی صرف آدم علیہ السلام ہو نو اللہ پاک زمان دا پوکول و دا پارا منگ منی رحم ہوکو اللہ پاک منگ سر دی اخپل دی منی اظہار ہوکو لکہ یو سرے دی تا سر دشمنی کی تا سر بد تک تا وجنی تا خرابی ستا یو دوست دی آغتن خبر شو چی دا سر دی تا نقصان رسی اگر غلی غلی تا تا ہوئی چی پلانکی نزان بچکوا اسرے ٹک ندے تا تا با نقصان ہو رسی نو تا با دا قصری سمر شکری آدھا کئی دیر شکری آدھا کئی چی سریا حل دیر تا ہوئی زدی خبر کلما دا خوز ما دشمنو دا خوز ما تا نقصان رسو سلام من در اغاٹا ملازدا دا قصی کار منگ سر اللہ ہوکو اللہ منگ سر دمر دی محبت اظہار ہوکو چی شیطان چی کمی خبری کری وی نو دا اللہ و دا شیطان منس کی وی کم قسمونو چی شیطان خوڑی دی کمی ارادی چی دی شیطان وی دی نخو منگ نو خبر کن اللہ تن خبرو اللہ منگ سر دی محبت دی منی اظہاری اوکو چی دی شیطان آقا خبری منگ تر طور اخکارا کری ابی آئی اوی اوما چی دا شیطان چی دی ان شیطان لکم عدو و مبین شیطان استاس اخکارا مخامخ سرگن دشمن دی بی منگ تر اوکو ما آقا خبری ام رتاو خولی شیطان دشمنی ام کارا کرلا بی دشمنی آقا زین شروع شویده گوره بنیادی ام خود دشمنی
چې دشمنی د شیطان د آدم علیه السلام نه شروع شوې ده. دا دشمنی هغه ځای نه راروانه ده راروانه ده. بیا د شیطان منصوبي او پلانینګ هم خو چې دا د عبد ویل دي. بیا موږ ته هم وایي ستاسو دشمن ګورې شیطان دی. بیا یې وایي شیطان بوزي تاسو چېرته هغه زیره ته هم وخو زیره ته هم وخو انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. دا شیطان خپل ملګری را غواړي را بلي ولي ليكونوا من اصحاب السعير چې جهنم ته ورسي. زیره ته وخو دومره د الله پاک موږ باندې شفقت د محبت د مینې اظهار موږ سره وکړو. مینې موږ ته ښکاره کړله چې موږ ته زموږ دشمن وخو د هغه ارادې وښودلي. دشمن چې موږ چېرته بوزي هغه ځای وم وخو ټول یې وخوړ. نو موږ له دې الله شکر بیا پکار دی کنه دی پکار. موږ له دې الله پاک فرمانبرداري پکار ده کنه ده پکار. بیا خو موږ له زموږ علاقو کې چې موږ سره څوک داسې خوالې وکړي موږ باندې څومره ملازي نو هغه الفاظ به زما بل شانې غني خو موږ باندې الله ملازه هم ده. دا ملازه موږ منې هم وړله چې موږ دې هر څه وخوړل. بیا موږ له پکار چې موږ دشمن نه هم ځان بچ کړو. دشمن د ملګرتیا نه هم ځان بچ کړو. دشمن د خبرو نه هم ځان بچ کړو. او د دشمن په لاره باندې تللو نه هم ځان بچ کړو. ځکه الله ورته وایي لأملأن جهنم منک وممن تبعک. جهنم به زه تا نه او تا پسې چې څوک روان دی دونه به ډکوم. جهنم خلق بدای. نو بیا الله پاک د شیطان د ملګرو او شیطان زی وخو. نو بیا موږ له پکار ده چې موږ شیطان نه د هغه د ملګرتیا نه د هغه د دوستۍ نه د هغه د خبرو ملنو نه ځان وساتو. نو ځان چې موږ کله ساتو نو موږ د الله د مدد نه بغیر شیطان نه ځان نشو بچ کول. د الله د مدد نه بغیر شیطان نه ځان نشو بچ کولی. نو موږ به هر وخت کې داسې کار کوو چې الله مدد موږ سره شامل حالي. ځکه دا داسې دشمن دی شیطان چې دی موږ وینو نه دی ښکاري نه. د ده دشمنی پټه ده او پټ دشمن چې لکه یو سپی مخامخ غوټه کوي نو هغه نه سړی ځان بچ کولی شي. یو سپی د هغه به سر یخي غله به پروت دی ته به دې ځان نه اوده دی چې ستا به تړپي کړنې رامنډه به کې غوټه به وکړي. نو دا سپی زیات خطرناک وي. نو شیطان پټه غوټه کوي او چې کله پټه غوټه کوي دی زیات خطرناک دی. لہذا د دشمن زموږ سخت دی ګران دی. نو موږ به داسې د ګران دشمن نه د بچ کېدلو دپاره د الله پاک مدد ځان سره شاملو. او د الله مدد دی د الله احکاماتو منلو سره نافرمانو سره نه دی. بله خبره په دې کې دا ده چې دا شیطان چې دی دی هیڅوک داسې د لاس نه نیسي ګنا زیاتې نه بوزي. چې لاس نه ونیسي ورته وایي راځه دا غلا وکړه. دی داسې نه کوي چې وایي راځه جومات ته څوک را روان دی دی د لاس نه ونیسي چې موږ د مزه نه. دی صرف وسوسې اچوي زړه کې خیالات راولي سوچونه راولي فکرونه راولي زړه کاور کوي دماغ کاور کوي. چې کله دا دې کاور کی نو ټول لاسونه خپې غوګونه سترګې حرکات زړه او دماغ ومني دي. نو چې کله دا دې کاور کړو جو لاسون به حرکت دي او خپوم به حرکت ځان سره په قلاله پروت دي. او تفسیر تفهیم القرآن کې خبر لیکل هغه ډېر زبردست د قیاتونو مني. وې شیطان چې الله نه ټیم غوښته دا ټیم دی واځي دا نه غوښته چې مالا غناسي قدر ټیم راکړه نه. مالا ټول ټیم راکړه سره دې ټیم نه پدې انسان مني هر قسم طاقت او وس معلوم راکړه نو الله والا ورک. یعنی دې انسان چې دې ته مکرونه چلونه اخوا دې خوا دا کوي پاغي کې خطا کوي پاغي کې نخلي پاغي کې بوزي رواني رور انسان خوې تر دې چې جهنم ته ورسي. جهنم کې ورته بیا تقریر کی بیا ورته وای فلا تلومونی ولوم انفسکم. ما ملامت کوي ما ته بد ردی مو ہے ځان ملامت کوي تاسو ول زما من الله زما بن من الله. نو شیطان وای لا ان قرتنی گجر تا مال ټیم لا کې نه یوم القیامت قیامت پوری لا احتنی کلنا خامخازب قابو کوم دوی یا لا احتنی کلنا زبدو دواګی واچو ما ذریته د دو اولاد تا الا قليلا مگر لک خلق به زمانه وا غونه بچي لک خلق به شي چا بو وا غو ته بواګي وان چول شي. ترجمه یو ځل بیا و اذ قلنا کل جو من قال الملائکه دي فرشتو تا اسجدوا سجده وكيل ادم په طرف د ادم عليه السلام فسجدوا پس دوی سجده وکړه الا ابلیس ابلیس نکړه.
قال ابلیس وی اسجد و اعزب سجده کما لمن آغا چا تخلقت تینا چی تا پیدا کرد خطنا خاورنا قال شیطانوی ارائیتا کا اما تخبر راکا ما پوکا حاضر لذی دا آغا دے کررمتا چی تا قروالی والکرد علی پا مامنی لائن اخرتنی کچر رستو کلم تا ایرا یوم القیامتی تر قیامت پوری لأحتنی کلنا خام خازبا واگی واچوما قابو کما ذریت و اولاد دادو الا قلیلا مگر لگا شیطان خبر اللہ روان دا اللہ موفقنا لما تحب و ترضا من القول والفعل والعمل لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول ولا قوة الا باللہ یا اللہ سجی منگوی واولید اللہ دا پخفل در بار کی قبول کا یا اللہ منگا نپوی کو خطا وی و غلط وی یا اللہ منگا پتی قرآن منی پوا کزا ممینا محبت ورسر پیدا کب اللہ کم چی منگا خطا وی و غلط وی ناپو وی اللہ منگتا معاف کزا من غلطیانی منگتا معاف کا اللہ زم خطایانی منگتا معاف کا اللہ دی قرآن منی پوا عمل نصیب کا اللہ قرآن منی زم پوا عمل نصیب کا اللہ دا قرآن منگتا زم بچوتا مشرانو کشرانو طولتا اللہ دا دولت طول مسلمانان تا نصیب کا اللہ دی قرآن دا دولت یا اللہ طول مسلمانان تا نصیب کا اللہ یا اللہ دے قرآن دے دولت ہر چاہتا ہر مسلمان تا یا اللہ ہر ناری نزنانا تا یا اللہ طول تنصیب کے یا اللہ یا اللہ منگ رضا شا یا اللہ زمونگا غلطیانی گناہونا تقصیرات طول معاف کا سمر مسلمانان دنیا تر لی یا اللہ زمون رشتہ زمون ستاس و رشتہ داران اخپلوان یاران دوستان استادان مشران دین خادمان نبی علیہ السلام سمر امت چی دنیا تر لی اللہ دے طول مغفرت نصیب کا اللہ پاک سمر جندید دین اسلام قرآن پلار روان کا اللہ پاک چا مسلمانان شریعہ جتنی یا اللہ ضرورتوں نے غیب خزانوں نے پورا کا یا اللہ سمر بیماران ٹھل شفا کامل عاجلہ اور کا یا اللہ چاچلا سن چت کر دس مقصد ضرورت حجت پر یا اللہ دغلا سن جلو کر زیاد خیر واچو یا اللہ یا اللہ من ٹول دخل ضرورتوں نے دی معلوم اللہ تا تا معلوم دی یا اللہ پاک چا چیز کی سے ضرورت نسلی اللہ دے غیب خزانوں نے پورا کا زمو تمام ضروریات تخپل درنا بے د غختوں یا اللہ پورا کا یا اللہ نبی علیہ السلام چې کوم دعاګان غوښتل الله غي زم پوره پر حساب وکا یا الله کوم شر نه مان غوښتل الله غي نه موږ بچ کا یا الله زموږ د لاسونو د خپو د خلې د هر قسم شر نه ټوله دنیا بچ کا یا الله د ټوله دنیا د شر نه موږ بچ کا یا الله څومره دین خدمت کې څومره خلق لګیا دی په کم کم ځای کې لګیا دی په کم شعبه کې لګیا دی یا الله پاک دا ټوله مدد او نصرت وکا یا الله دا غوډو کورونو د جانونو د مالونو حفاظت وکا دا کوم اجتماع چې روانه شروع ده الله د دې ہر قسم د شرنا د فتنینا یا اللہ پاک ہر قسم حفاظت کا یا اللہ کم خلق سے اللہ تلے شریک شیرے واپس ہے کہ برازی یا اللہ پاک طول خلق د ہر قسم د حادثون د شرون د فتنون بچ کا یا اللہ دا عالم اسلام د پارا ذریعہ د ہدایت گرزو یا اللہ ذریعہ د ہدایت گرزو یا اللہ نور سمر دینی خدمتوں نے پکم جگہ چکی گی اللہ کا طول چدی یا اللہ یا اللہ طول پہ علم عمر عمل کی برکت ہوا چوا یا اللہ زمد ملک پاکستان حفاظت کا یا اللہ دے دی شمر دشمنان دی اللہ بخبل تر ووا اللہ قہر اخبل تر من تباہ برباد کیا اللہ یا اللہ پاک سوک چی دے ملک او دے اسلام دوستان دی یا اللہ دا سی حکیمان راولا چی اگر دے ملک او دے اسلام دوستان یا اللہ یا اللہ دا سی حکیمان راولا یا اللہ منگا نپی جنو اللہ تب پہ جانے دی پاکستان اور دی اسلام دشمنان اللہ تب پہ جانے اللہ کا تباہ برباد کا یا اللہ کا تباہ برباد کا یا اللہ منگ رضاش یا اللہ منگ رضاش یا اللہ زم دعا گانے قبول کا یا اللہ زم دعا گانے قبول کا یا اللہ زم دعا گانے قبول کا بہت زم کا زم جب من دکل مجاری شکر اللہ